هاي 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 لا لا حد يار وي مزا دلتش فوقا دوكا بچي او دل کلي جي ولا گوا يو كاب چيرا ل مزيدار تيار بولي نتا بيدار نيما دا خو کرن خان ندي او کنا ريډو کي ملګولي دانتا الګه کرن خان خدا غلط لا يو راغلي تاسو دل د پريډو کي اوري دا دل اسوي الګه جاله ډوبا چنجا د چي زورا د پروګرام له ورسو چ مخا مخي وينو منا زما چه
راشي تاني ټکړه لا بدلا او چرتي هلا دا سو نظر ختم شو یار دا خو یو څو ټپی وینو خو خدای نه دا چې ټول شپه ته لګي ولی خو خدا ولی بد خو نه دا بس دا ټپی نو زه چې زو ټلتا زه چې زو مړ لوخي مین دل غواړي دل ټل سړیا السلام علیکم